سوات یونېورسټۍ یا پوهنتون کې دویم کنوکیشن یا د سندونو ورکولو دستوره وشوه چې مشر منمی د صوبې وزیرانه او قایم مقام چانسلر محمود خان وو. دې دستوره کې د کال 2015 نه تر 2018 پورې خپل سبق پوره کوونکي هلکانو او جنکو ته سندونه ورکړل شو چې پکې 221 تنانو ته سندونه او 109 تنانو ته ګولډ میډلز یا د سرو زرو تمغې ورکړل شوې. ډګري اغوستونکي احمد علي وایي چې د سوره نه وخته وشوه. زما نوم احمد علي او ډپارټمنټ آف فارسټري کې ما ډګري وکړه. ډېر ښکلی وخت تېر شو، ډېر ښه کلاس فیلوز زما سره او ډګري ډېر ښه ښکلی دغه وشو. ما پکې ایم فیل هم وکړو، نو د کنوکیشن لږ لیټ او ځکه ډیګري اوس ملاو شوه. الحمدلله اوس په دا پی ایچ ڈی کوشش کوو چې پی ایچ ڈی وکړو په فارسټری کې. دستوره کې سندونه اغوستونکو سره د هغوی مور پلار هم راغلي وو او کله چې بچو سندونه اغوستل نو ډېر خوشحاله وو. یو ګولډ میډلسټه سلمان قاسم وایي چې د هغې په سبق ویلو کې ورسره د مور پلار ډېر هم مرسته ده. زما نوم سلمان قاسم دی. ما سینٹر آف مائکرو بایولوجی اینڈ بایو ٹیکنالوجی کی دا مائکرو بایولوجی کی بی ایس آنرس کی گولڈ میڈل اور ڈگری واغست او زمو کو ټول فیمیل استم دا سجیشن دے چے کمپلیٹ کے خپل ایجوکیشن او پدی کی زمو دا پیرنٹس ہم ډیر زیات غټ رول دے او مونږ ډیر زیات سپورٹ کړیو دی خو په سوات کې د ایجوکیشن د پاره او بیا فردر نور یونیورسيټي ستا په نور پروینسز کې د ایجوکیشن د پاره مونږ لیګلی یو. مشر مل ما وزیر الله محمود خان دستوري د خپل وینا کې ټول سندونه اغوستونکو ته مبارکي ورکړه او د سوات پوهنتون وایس چانسلر او د هغوی نور انتظامی چارواکو ته هم مبارکي ورکړه او ویل چې سوات کې دی وخت کې زراعي پوهنتون، انجینیرنګ پوهنتون، وومن پوهنتون او د صوبې اولنې انیمل ساينس پوهنتون په ودانیانو کار روان دی او روان مخکې وه. سوات ته خلک د طالب مرکز وایي او هغه سوات چې په سبق کې په هیواد کې په بدمنۍ باندې مشهور و هغه سوات ته به اوس د ټول هیواد نه خلک زدکړې ته راځي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه، سوات.